د لوی او بخون کې خدای په نام درنو دن کو سلام ده نن شپې خبری ساعت ته خراغ لاست نن پنجشنبه د سوار لس و درې کال د تل دولسمه چې 2023 کال د اکتوبر له درېمې سره برابر ده په سر کې هم د څو مهمو خبرونو سره ټکی تر راتلونکې یوې ورځې د مسکو فارمټ غونډې جوړېدل د مسکو د مشورتي فارمټ شپږمه غونډه د افغانستان په ګډون د سیمې د لسو هیوادونو د استازو په حضور سره سبا په مسکو کې جوړېږي د مسکو د شپږمې غونډې لومړیتوب په افغانستان کې د ملي پخلاینې د بهیر پیاوړتیا او له سرپرست حکومت سره په سیاسي اقتصادي او له ترهګرۍ او نشه یي توکو سره د مبارزې په برخه کې د سیمې هیوادونو د اړیکو پراخول دي له پاکستان سره د سوداګریزو ستونزو پر حل ټینګار د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال ویلي ګاونډي هیوادونه باید د افغانستان سوداګرو پر وړاندې د ستونزو له جوړولو لاس واخلي د پاکستان او د آسیا میانه په منځ کې ترانزیت لاره مونږ هم کولی شو چې بل مثال عکس العمل وکړو مونږ هم کولی شو چې خپل سرحدات بند کړو مونږ هم کولی شو چې دوی ته مشکلات حل کړو د بامیان د لرغونو سیمو د بیا رغونې لپاره هڅې د بامیان سیمیز مسؤلین وایي د هغو لرغونو سیمو سړکونه به بیا ورغوي چې تر اوسه د سیلانیانو له سترګو پناه و از این ساحه مراقبت کنه، این ساحه نیاز به ترمیم داره. با اداری محلی ولایت بامیان، با ریاست اطلاعات، با ریاست فایدامه هماهنگی هستیم. د غالیو په صادراتو کې کمښت. د غالیو یو شمیر پلورونکي وایي په کور دننه او بهر د نندارتونونو په جوړېدو سره به د غالیو خرڅلاو او صادرات ډیر شي. د ایران او اسرائیل ترمنځ د جګړې د احتمالي زور اخیستو په تړاو د نړیوالو اندېښنې د ملګرو ملتونو لوی منشي د امنیت شورا په یوې بیړنۍ غونډه کې په منځني ختیځ کې روان وضعیت د اندېښنې وړ بللی دی له دې سربېره نور خبرونه هم ستاسو هیله چې تر پایه مو ملتیا وکړئ زه سمیع الله امینی د مسکو فارمټ شپږمه غونډه د افغانستان په ګډون د سیمې د لسو هیوادونو د استازو په حضور سره سبا په مسکو کې جوړیږي د روسیې بهرنیو چارو وزارت ویلي د دغې غونډې اصلي برخه به د تړلو دروازو تر شا ترسره شي او په وینا یې د دغې غونډې لومړیتوب به هم په افغانستان کې د ملي پخلاینې بهیر تقویت او همداراز په سیاسي اقتصادي او د نشه یي توکو او ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې په برخو کې له سرپرست حکومت سره د سیمې د هیوادونو د تعامل پراختیا ده د ویلو ده چې د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیرخان متقی هم په مسکو فارمټ غونډه کې د ګډون په موخه پرون مسکو ته رسېدلی او د یادې غونډې په څنډه کې به د روسیې له بهرنیو چارو وزیر سره هم وګوري او پر دوه اړخیزو مسایلو خبرې وکړي د روسیې د بهرنیو چارو وزارت وایي چې د مسکو فارمټ شپږمه مشورتي غونډه سبا د هند، چین، ایران او پاکستان په ګډون د لسو ګاونډیو او سیمې هیوادونو د استازو په حضور سره پیلېږي. د روسیې بهرنیو چارو وزارت د بیان د په وینا د مسکو فارمټ د شپږمې مشورتي غونډې اصلي برخه به د تړلو دروازو تر شا ترسره شي او د دغې غونډې لومړیتوب په افغانستان کې د ملي روغې جوړې د لړۍ پیاوړتیا او په سیاسي، اقتصادي او له ترهګرۍ او نشه یي توکو سره د مبارزې په برخو کې له سرپرست حکومت سره د سیمې هیوادونو د تعامل پراختیا ده. د غونډې اصلي برخه به د تړلو دروازو تر شا وشي. لومړی به د روسیې د بهرنیو چارو وزیر وینا وکړي. د مسکو د شپږمې غونډې لومړیتوب په افغانستان کې د ملي پخلاینې د بهیر پیاوړتیا او له سرپرست حکومت سره په سیاسي، اقتصادي او له ترهګرۍ او نشه یي توکو سره د مبارزې په برخه کې د سیمې هیوادونو د اړیکو پراخول دي. د روسیې د بهرنیو چارو وزارت ویانده د غراز زیاتوي ټاکل شوې د یادې ناستې په څنډه کې د روسیې د بهرنیو چارو وزیر له امیرخان متقی سره د کلیدي موضوعاتو له هغې ډلې د مسکو او کابل ترمنځ د دوه اړخیزو همکاریو په اړه خبرې وکړي او د دغې غونډې په پای کې به ګډه بیانیه هم صادره شي. د ترلاسه شویو پایلو پر بنسټ ټاکل شوی یوه ګډه اعلامیه هم خپره شي. د دې ناستې په څنډه کې به د روسیې د بهرنیو چارو وزیر له خپل افغان سیال سره د مسکو او کابل ترمنځ د دوه اړخیزو همکاریو پر مهمو مسایلو خبرې وکړي. د اسلامي امارت د ویان مرستیال هم وایي چې له ګاونډیو او د سیمې هیوادونو سره د اسلامي امارت د اړیکو د پراختیا لپاره د مسکو فارمټ غونډه یو ښه فرصت دی.
دا یو ښه پرمختګ بولو. موږ بیا هم ترکیز پر دې کوو چې سیمه ییز هیوادونه له افغانستان سره د همکارۍ او حمایت په رول کې وي. هغه اندېښنې چې مونږ د ځینو هیوادونو څخه لرو او په دې فارمټ ناسته کې ګډون لري، زموږ ګاونډي هیوادونه دي په امنیتي برخه کې د هغوی سره خپل مشکلات سره کوپو. په ورته مهال د افغانستان لپاره د امریکا د سفارت شردافیري له خبریالانو سره په یوه ناسته کې ویلي چې د مسکو فارمټ غونډه کې به ګډون ونه کړي. دا په داسې حال کې ده چې د مسکو فارمټ په پنځمه غونډه کې ګډونوالو د وروستۍ اعلامیې په خپرولو سره د ټولګډوني حکومت پر جوړېدو له ترهګرۍ سره پر مبارزې، بشري حقونو په ځانګړې توګه د ښځو زده کړو او کار ته پر درناوي ټینګار کړی و. د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال د وچې میوو له یو شمېر سوداګرو سره په لیدنه کې ویلي ګاونډي هیوادونه باید د افغان سوداګرو پر وړاندې د ستونزو له جوړولو لاس واخلي او د دوه اړخیزو سوداګرۍ د ودې لپاره لازمې اسانتیاوې برابرې کړي. له بل لوري د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال بیا ویلي افغانستان د پاکستان او منځني آسیا ترمنځ یوه ترانزیتي لاره ده او په وینا یې کابل هم کولی شي د اسلام آباد پر وړاندې ورته عمل ترسره کړي. شیر محمد عباس تانگزی همداراز د پاکستان له حکومت غوښتي چې د دواړو خواوو د سوداګرو او کروندګرو د لا زیاتو تاواني کېدو د مخنیوي لپاره خپل بندرونه د افغانستان د صادراتي توکو پر مخ پرانیزي. د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال په لوګر کې د تازه میوه او سبزۍ د صادرونکو د ستونزو د څېړلو په موخه جوړه شوې غونډه کې د افغان صادراتي توکو پر وړاندې د پاکستان لوري د بندرونو پر تړل کېدو په نیوکې سره وایي چې افغانستان د پاکستان او منځنۍ آسیا ترمنځ د ترانزیټي وصل لاره ده او کولی شي د پاکستان د صادراتي توکو پر وړاندې هم بندرونه وتړي. زموږ خواهش له پاکستانه دا دی چې افغانستان د پاکستان او د آسیا میانه په منځ کې ترانزیت لاره مونږ هم کولای شو چې بل مثال عکس العمل وکړو، مونږ هم کولای شو چې خپل سرحدات بند کړو، مونږ هم کولای شو چې دوی ته مشکلات خلق کړو، خو مونږ نه غواړو چې دا مشکل خپل پاکستانی ورونو ته چې له سرحده یې خواته مسلمانان زور کې غوته دا مشکل جوړ کړو. شیر محمد عباس تانگزی د خپلو سرګندونو په بله برخه کې د اسلامي امارت لوري د مالیې، زکات او عشر اخیستو ته په نغوتې سره وایي چې له دې لارې راټول شوي عواید د هیواد د پرمختګ او پراختیا لپاره په بېلابېلو برخو کې لګول شوي دي. نن ستاسو هر روپۍ، هر پیسه چې تاسو دولت ته ورکوئ، په هر نامه یې چې ورکوئ، په نامه د عشر، په نامه د زکات، په نامه د مالیه او ټکس، دا بې جایه نه دي. بل لور ته د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال د وچې میوې له یو شمېر سوداګرو سره لیدنه کړې او له ګاونډیو هیوادونو یې غوښتي چې د افغان سوداګرو پر وړاندې له خنډ جوړولو ډډه وکړي او د دوه اړخیزې سوداګرۍ د ودې لپاره لازمي اسانتیاوې رامنځته کړي. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال محترم مولوی عبدالکبیر سردارز وویل ګاونډي هیوادونه باید د افغان سوداګرو پر وړاندې د ستونزو له جوړولو لاس واخلي او د دوی او د دوه اړخیزو سوداګریو د ودې لپاره د لازم سهولتونه برابر. د دغه پروګرام مسول ګډونوال هم په هیواد کې د برېښنا اهمیت ته په پام وایي چې اسلامي امارت د هیواد په درې برخو کې د لوی پروژو په پلي کېدو سره هڅه کوي چې تر دوه یا درې کلونو پورې د افغانستان هره سیمه له برېښنا څخه برخمنه شي. د کډوالو او راستنېدونکو چارو وزارت د پاکستان له یوې بندخونې د 15 افغانانو له خوشي کېدو خبر ورکوي. د دغه وزارت د خبر پاڼې له مخې دغه کسان په یاد هیواد کې د اوسېدو د قانوني اسنادو د نه لرلو له امله د پېښور په یوې بندخونه کې تر دوه میاشتو بندیان وو. له دې سره سم په پاکستان کې میشت یو شمېر افغان کډوال وایي دوی دمګړۍ له ډېرو ننګونو او په ځانګړې توګه له جبري ویستنې سره مخ دي. د پاکستان له زندانونو د افغان بندیانو تر خوشي کېدو وروسته د کډوالو او راستنېدونکو چارو وزارت هم د 15 نورو افغان بندیانو له خوشي کېدو خبر ورکوي. د یاد وزارت د اعلامیې پر بنسټ دغه کسان د قانوني اسنادو د نه لرلو له امله له دوه میاشتو راهیسې د پاکستان د پېښور په زندان کې بندیان وو. په ورته مهال د اسلامي امارت سرقنسل عبدالجبار تخاري وایي د سند ایالت په زندانونو کې 340 تنه افغان کډوال بندیان دي چې له ډلې یې 14 تنه خوشي شوي او د نورو د خلاصون هڅې روانې دي. ما فعلا در زندان های ایالت سند 43 محبوس داریم. در این دو تا زنانه است که 13 تن اینا را کارش نهایی شده است. از طرف محکمه مسئلهش ختم است. دیگه بعضی کارهای دیگر ادارات است اومانده که کارها هم نهایی شوه. انشالله ما ایره به وطن برمیگردانیم.
له دې سره په پا پاکستان کې یو شمېر افغان کډوال بیا وایي چې په پا پاکستان کې میشت افغان کډوال له ګڼو ننګونو له هغې ډلې اجباري ایستلو سره مخ دي. دیده میشه که در همین دو روز اخیر که پناهجویان افغان همواره همه روزه و حتی شبها هم از سوی پلیس پاکستان آزار و اذیت، شکنجه و حتی به زندان انداخته میشه. با توجه به چالش‌های سیاسی بین افغانستان و پاکستان نیاز هست بر اساس حسن همجواری روابط حسنه با هم داشته باشند و از طرف دیگر زمینه گفتمان‌های دیپلماتیکی را برای بهبود اوضاع مهاجرین فراهم نمایند. دا په داسې حال کې ده چې تر دې مخکې د کډوالو او راستنیدونکو چارو وزارت ویلي وو چې د ایران او پاکستان په زندانونو کې 1000 افغان کډوال بندیان دي. د بامیان سیمه ایز مسؤلین وایي د هغو لرغونو سیمو سړکونه به بیا ورغوي چې تر اوسه د سیلانیانو له سترګو پناه وو. له دې سره سم د دغه ولایت یکه اولنګ دویم نمبر ولسوالۍ یو شمېر اوسیدونکي وایي سږ کال ګڼ شمېر سیلانیان د دغې ولسوالۍ له تاریخي سیمو او په ځانګړي ډول له چربور څخه لیدنه کړې ده. د دوی په وینا ګرځندوی صنعت ته د لا زیاتې پاملرنې په صورت کې له حکومت سربیره د بامیان یو شمېر اوسیدونکي هم کولی شي له دې لارې ښه عاید ترلاسه کړي. چلبرج د کوشانیانو له دورې پاتې نظامي او تاریخي قلعه ده چې تاریخي مخینه یې دولسمې او دیارلسمې زیږدیزو پیړیو ته ورګرځي. دا لرغونې ودانۍ چې د بامیان یا کولنګ دویم نمبر ولسوالۍ کې موقعیت لري د یوې تپې پر سر څلوېښت کوچني او ستر برجونو له خامخښتو، خټو او تیږو څخه جوړه شوې ده. ډېری دغه برجونه د دې تپې په لندنۍ برخه کې جوړ شوي دي او لږ آثار یې پر ځای پاتې دي. خو لوړ برجونه یې ښکلي ډیزاین شوي دي چې لا هم د هر لیدونکو پام ور اړوي. د سیمې اوسیدونکي وایي تاریخي ځایونو رغولو ته پاملرنې سره به د دغه ځای لیدو ته سلګونه سیلانیان ورمات شي. از خارجا سابق که بود در دوران حکومت قبلی بیشتر بود و فعلا کسا کمتره، خارجی ها زیاد نیست، داخلی ها هستن میه. مردم از این دیدن بسیار زیاد میکنه که اینی که از خاطر تاریخ های از برجار سعی میکنه دیگر سعی میکنه که چرخه میستن. هغه سیلانیان چې له بېلابېلو ولایتونو د چلبرج لیدو لپاره راغلي هیله مند دي چې سرپرست حکومت د دغه ولایت د دې او نورو تاریخي ځایونو بیا رغونې او ساتنې برخه کې عملي ګامونه واخلي. از این ساحه مراقبت کنه، این ساحه نیاز به ترمیم داره و خیلی تخریب شده. این مردم باید این ساحه را یک نگهبانی کنه، از این ساحه مردم بازدید کنه. په همدې حال د بامیان د اطلاعات او فرهنګ رئیس وایي د دغه ولایت هغه لرغونې سیمې به هم ورغوي چې تر دې دمه د سیلانیانو له نظره پناه وي. ساحات کې زیات یعنی مشهور نشودن، به معرفي نیاز دارن، بعضی مشکلات دارن، مثلا سرکهایشان خامه هستن، نیاز به مرمتکاری دارن، با اداری محلی ولایت بامیان، با ریاست اطلاعات، با ریاست فایدامه در هماهنگی هستیم که اونمو ساحات هم سرکهایشان پخته شوند و مرمتکاری شوند. د دغه برجونو سو متره واټن کې د رسمي لوبو میدانونه هم شته چې نږدې لس جریبه ځمکه باندې جوړ شوي دي. د سیمې اوسیدونکو په خبره له دغو رسمي اثارو ځینې پر ځای پاتې دي، خو ډېرې نورې د زمانې په اوږدو کې ویجاړ شوي او له منځه تللې دي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي د روان هجري لمریز کال په لومړیو شپږو میاشتو کې د څه باندې 8 میلیونه ډالرو په ارزښت د غالیو صادرات شوي دي. د دغه وزارت د وین په وینا هڅې روانې دي چې سوداګرو ته د اسانتیاو په برابرولو سره د غالیو د صادراتو کچه تر دې هم لوړه کړي. له دې سره سم د غالیو یو شمېر پلورونکي وایي په کور دننه او بهر د نندارتونونو په جوړېدو سره به د غالیو خرڅلاو او صادرات ډېر شي. غالی اوبدل د هیواد یو له مهمو سکتورونو څخه دی او د شمالي ولایتونو په ځانګړي ډول جوزجان، بلخ، فاریاب او سرپل ډیری وګړي په غالی اوبدلو بوخت دي. د صنایع او سوداګرۍ وزارت وایي هڅه کوي چې بهر ته د غالیو د صادراتو کچه لوړه کړي. د دغه وزارت د ویاند په خبره د روان کال په لومړیو شپږو میاشتو کې د څه باندې 8 میلیونه ډالرو په ارزښت غالۍ پاکستان، ترکیې، متحده عربي اماراتو او ازبکستان ته صادرې شوي دي. در جریان 6 ماه اول سال 1403 با وزن مجموعی بیشتر از 2.3 میلیون کیلوگرم قالین با ارزش 8.7 میلیون دلار به کشورهای پاکستان، ترکیه، امارات متحده عربی، ازبکستان، ایتالیا، آمریکا، انگلستان، چین و کشورهای دیگر صادرات صورت گرفته است.
قالین افغانستان از خود یک سبک، یک شناخت خاص بر مشتریان جهان دارن که هیچ کشور، قالین هیچ کشور نمیتونه جای و شناخت قالین افغانستان بگیره. ایرانی رسانه رپورت ورکړی چې د ایران د هنر او صنایعو د کمیسیون مشر وایي له افغانستانه د غالیو قاچاق د ایران لاسی غالیو د پلور بازار نیولی دی، خو یو شمیر پلورونکي وایي چې بهر ته د غالیو صادرات کم شوي دي. فعلاً فروشات ما د درجه 50% است، موقع فروشات قالین و قص نیست. یک مشکلات اونده داریم از خاطر صادرات. ما انواع 5-6 نوع انواع قالین داریم، از سمت های شمال است، غرب است، جنوب است، از سمت ها میاریم. از امارت اسلامی همی خواهش داریم که دالیزای هوای را آس کنند و بر ما سهولت ایجاد کنند که ما آسانتر همی قالین به کشورهای اروپایی، امریکایی، استرالی روان کنیم. د افغانی غالیو ټولنې تل د غالیو د صنعت په ملي او نړیوالو نندارتونونو کې پر ګډون ټینګار کړی او ویلي دي چې که سوداګرو ته د ویزو د ورکړې بهیر کې شته ستونزې هوارې شي او هوایی دهلیزونه هم فعال شي، نو بېلابېل هیوادونو ته به د افغاني غالیو صادرات په خوب پرتله زیات شي. په المره تلویزیون کې مو خبرونه همدومره و، خو تر لږ ځنډ وروسته په ترونیوز کې دوام لري.